بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. هیله ده چې ټول لوغ جوړ اوسئ او د سیاست جامې به مو په تن وي. هر څه نه مخکې چا چې زموږ چینل نه سبسکرایب کړی نو پلیز چینل سبسکرایب کړئ، ویډیو وګورئ، لایک او کمنټ ضرور وکړئ او نورو دوستانو سره هم شیر کړئ. نن راځو مونږ موضوع ده how to make ADC additional domain controller as a domain controller DC. مونږ additional domain یا بیک اپ domain چې کوم دی هغه نه مونږ څنګه domain controller جوړو. صحیح ده. دا ما سره سیناریو ده. ګوره دا ما سره domain controller دی او دې باندې موږ سره ADS Active Directory Domain Services انسټال دی، DCP سروس دی، DNS دی. دا ما سره ټول دا سر رول چې کوم دی دا انسټال دی. دا ما سره څه شی دی؟ دا ما سره DC دی، ډومین کنټرولر دی. دا ما سره دا چې کوم دی دا IP ده او دا نیم دی. صحیح ده. دا مې موږ سره ضرور دی. او دا ما سره ADC ده اور بیک اپ ډومین کنټرولر چې ورته وایي دا موږ سره IP ده او دا موږ سره څه شی دی؟ دا PC نیم دی. نو راځو اوس خپل درس ته، عملي درس ته. صحیح ده. تاسو به راشئ چېرته؟ دا ما سره څه شی دی؟ دا ما سره ADC ده، یعنې بیک اپ ډومین کنټرولر. دا ما سره زه به دا چک کړم. صحیح ده. تاسو به دا څه کوئ؟ دا به چک کوئ. اول اوپن CMD او دلته به څه کوئ؟ ټایپ کوئ. اول به تاسو ورسره نه مخکې څه وګورئ؟ دا به چک کوئ چې مونږ FSMO رولز ورته وایي. دا به په انټرنیټ ګوګل کې سرچ کوئ. تاسو دلته په ګوګل کې تاسو سرچ کوئ. دا FSMO ګوره FSMO څه ته وایي؟ FSMO stand for Flexible Single Master Operation. FSMO is a Microsoft Active Directory feature that is a specialized domain controller task used when standard data transfer and update methods are inadequate. Tasks that do not دا موږ سره ګوره FSMO what are the 5 FSMO rules. موږ سره 15 FSMO rules دي. کوم دي؟ دا اوس وګوره schema master دی، one for forest دی چې کوم موږ سره forest schema transfer کوي. domain naming master دی، DNS چې کوم دی، او relative ID red چې کوم ورته وایي red master. one for domain دی، primary domain controller PDC چې ورته وایي. دا موږ سره ټول هغه 15 چې کوم FSMO rules دي، موږ دا FSMO rules به موږ دې کې تشریح کوو. FSMO rules نو راځو دا عملي کار په دې باندې کوو. زه رالم چېرته؟ تاسو به اول درس نه مخکې تاسو به چېرته لاړ شئ چې کوم ځای پرایمري ډومین به تاسو لاګین کړئ. هغه ته به کښېنئ DC ته او څه به وکړئ؟ زه رالم دې DC ته. DC ما سره ماشین چې کوم دی آف دی، دا به دا آن کړم. او تاسو به اول د دې نه مخکې هر څه نه مخکې دلته به راشئ دا چېرته ADC یا بیک اپ ډومین کنټرولر ته به راشئ. دا به د دې دا سایز لږ غټ کړم او دا به دا 20 کړم. اوکې. او دلته به تاسو ټایپ کړئ net accounts. تاسو دا کتلی شئ. ګوره دا موږ سره کوم یو ډومین دی؟ بیک اپ ډومین چې کوم بیک اپ ډومین کنټرولر دی موږ سره ADC چې ورته وایي. نو دا موږ سره بیک اپ ډومین کنټرولر. موږ به دا وایو چې موږ د بیک اپ ډومین کنټرولر نه څنګه پرایمري ډومین کنټرولر جوړو یا DC جوړو. ډومین کنټرولر موږ څنګه جوړو؟ نو FSMO رول چې کوم دی موږ به دا په دې باندې FSMO رول په ترو باندې موږ څه کوو؟ additional domain controller نه primary domain controller جوړو. موږ FSMO rules څه لپاره یوز کوو؟ موږ duplication of user او use چې کوم دی موږ سره active directory کې چې کوم موږ سره چې کوم یو فارست دی موږ سره active directory هغه موږ سره څه کېږي؟ duplicate کېږي، یعنې کاپي کېږي. راځو زه به دا DC زما د لاګین کېږي. لږ ویټ به ورته وکړو
تاسو دا کتلی شئ. Fire FSMO rules and active directory flexible single master operation چې کوم د FSMO چې ورته وایي stand for ګوره تاسو دا کتلی شئ، خپل یې سرچ کړئ، ویې ګورئ چې موږ سره څه کار کوي. دا نو دا تاسو ته ټول تشریحي وضاحت تاسو خپله کتلی شئ. صحیح ده. زه به تاسو ته صرف پریکټیکل وکړم. FSMO رولز کې تاسو سره مهم دا دی چې تاسو څه وکړئ. پی سی نیم تاسو سره مهم دی چې پی سی نیم خپل پی سی نیم د چې کوم دی هغه په یاد ولرئ. تاسو یا به یې په کاغذ باندې ولیکئ ځان سره چې هیر مو نشي. دا ما لاګین کو. صحیح ده. تاسو به دلته راشئ، ټایپ به کوئ CMD run as a administrator. سره ریسورسز کم دي نو لوډینګ زیات دی ور باندې. زه به دا څه وکړم، زه به دا لږ فاست کړم تر څو ما سره تاسو به راشئ. دا ما سره ډي سي چې کوم دی ډومین کنټرولر دی ما سره ریډي شو. تاسو به CMD write CMD open. Now you can type here net accounts. I will check it. This is a primary domain controller or DC domain controller. Now I want to transfer the FSMO roles to ADC additional domain controller. تاسو دا څه وکړئ، additional domain controller ته دا تاسو transfer کړئ. نو زه به څه ټایپ کړم، تاسو به ټایپ کړئ NTD_SUTL. ما دا څه شی کو، دا مې انټر کو. تاسو به بیا ولیکئ رولز انټر، بیا به کنیکشن انټر، بیا به څه ولیکئ کنیکټ ټو سرور. ګوره کنیکټ ټو سرور د کوم سرور سره؟ ما سره سرور څه شی نوم دی. دلته به راشئ، تاسو به پی سی نیم چک کړئ. دلته به زه څه کوم، دا به چک کوم، دا به زه چک کوم. دلته وګوره تاسو سره دا دی، تاسو کتلی شئ ADC کمپیوټر نیم څه شی دی، موږ سره پی سی نیم ADC دی. دلته به ولیکئ کنیکټ ټو سرور چې څنګه په تاسو سره کیپیټل حروف کې تاسو به کیپیټل ورکوئ، چې سمال کې به ورکوئ. صحیح ده. دلته به زه ور ټایپ کړم څه شی ADC. تاسو کتلی شئ connected to ADC using credentials of locally logon user. او دلته به تاسو څه ولیکئ، بیا به دا څه وکئ کوایټ کې تاسو به کوېسچن مارک دلته را ولیکئ، کوېسچن مارک به ولیکئ، علامه به راولئ. نو تاسو به دا انټر کړئ. نو یو کین چیک اټ. موږ سره څه شی دی ټرانسفر دا دی چې کوم 15 رولز دي دا موږ سره انفراستراکچر ماسټر د نیمینګ ماسټر FEDC د ریډ ماسټر د سکیما ماسټر دی. اوس به تاسو دا یو دلته څه وکئ، دا به ټرانسفر کړئ څه شی کړئ ADC ته. دلته به ولیکئ اول چې کوم کمانډ دی موږ سره ټرانسفر څه شی انفراستراکچر ماسټر. ګوره تاسو سره څه وایي، دلته یو آپشن هم درکوي رول ټرانسفر کنفرمیشن ډایلاګ. Are you sure you want to domain role of infrastructure master transfer to the server ADC؟ ته غواړې چې د خپل چې کوم انفراستراکچر ماسټر دی دا ټرانسفر کې ADC ته. زه وایم یس. نو تاسو دا کتلی شئ، ګوره موږ سره میسج راکوي دلته. بیا ولیکئ بل چې کوم رول دی موږ سره ټرانسفر نیمینګ ماسټر. زه وایم یس. تاسو به چک کولی هم شئ. بیا به ورکئ څه شی ټرانسفر PDC پرایمري ډومین کنټرولر یس. بیا به څه شی کې ټایپ وکړئ ټرانسفر څه شی ریډ ماسټر.
yes بیا به څه وکړې transfer څه شي schema master پنځه رولز مونږ سره دا ما څه شي کړه دا ما ټایپ کړه او ما دا اکټیویټ کړه دا نو اوس زه تاسو کتلی شئ دا کوایټ کې مخکې مونږ چک کړی و مونږ سره دا څه شی و پرایمري و که نه کوایټ now you can write you can type net accounts you can check it previous کې مونږ سره دا څه شی و دا پرایمري و که نه اوس ما سره څه شی شو دا بیک اپ شو یعنی ایډیشنل ډومین کنټرولر شو ما سره اوس به راشي که چیرې ته غواړې چې دا واپس ایډیشنل ډومین کنټرولر دی ایډیشنل ډومین کنټرولر مخکې خو موږ سره ایډیشنل ډومین کنټرولر دا نو که نه اوس ما سره پرایمري چې کوم ډي سي چې کوم دی دا اوس ما سره څه شی راغلی دا بیک اپ ډومین کنټرولر کارول کېږي نو زه غواړم ګوره زه الریډي په دې ډي سي باندې ولاړ یم اوس لکه دلته د ای ډي سي ته راشم ګوره ما سره کمپیوټر دی څه شی دی ای ډي سي دی که نه دلته تاسو ټایپ کړئ دلته ګوره ما سره دلته مخکې څه شی راغلی و بیک اپ و که نه او دلته ما سره زه چې اوس دا دلته ټایپ کوم څه شی ټایپ کوم نیټ اکاونټس ګوره ما سره څه شی شو دلته پرایمري شو دلته ما سره بیک اپ و اوس ما سره څه شی شو پرایمري شو اوس زه غواړم چې دا ای ډي سي چې کوم ما سره ای ډي سي اوس بیک ډومین کنټرولر دی پرایمري دی زه غواړم چې دا واپس څه وکړم واپس بیک اپ ډومین کنټرولر یې جوړ کړم تاسو که په هر یو دغه باندې کینئ تاسو داسې طریقه کولی شئ زه اوس راځم څه وکړم ما سره ایډیشنل ډومین کنټرولر یو داسې انوایرمنټ چې ما سره ایډیشنل ډومین کنټرولر دریم کېدلی شي څلورم کېدلی شي ډیپینډ آن یور انوایرمنټ یور ستا چې کوم انوایرمنټ چې په تا باندې ډیپینډ کوي صحیح دی انوایرمنټ باندې ډیپینډ کوي نو زه اوس راځم زه داسې ایډیشنل ډومین کنټرولر ته کېناستلم اوس دا ما سره پرایمري دی که نه زه غواړم چې دا واپس چې کوم ما سره زوړ چې ډي سي چې کوم ما سره دلته نیم هم ډي سي دی که نه زه غواړم چې دا څه وکړم واپس یې ډومین کنټرولر یا پرایمري کړم نو تاسو به واپس دلته به څه وکئ اوس مخکې به موږ ټرانسفر کوو اوس صرف به موږ څه کوو سیز به ورته کوو سیزینګ چې ورته وایي صرف سیز کمانډ مخکې لکه نور هغه چې کوم 15 کمانډونه دي هغه دلته څه وکړه کاپي پیسټ کړه دلته نور ټرانسفر په ځای تاسو څه شی ټایپ کړئ سیز اوس زه راځم دلته څه کوم ان ټي ډي دلته به تاسو ولیکئ ان ټي ډي اس یو ټي ایل سوري یو ټي آی ایل دا ما ولیکو دلته به اوس تاسو څه ولیکئ رولز موږ سره رولز څه شی دي رولز مې ولیکو که نه موږ سره اف اس ام او مینټیننس چې کوم دی موږ سره څه شی دي تاسو به دلته اوس ولیکئ کنیکشن څه شی به ټایپ کړئ کنیکشن موږ سره کنیکشن مې ټایپ کو هماغه سیم طریقه ده او دلته به اوس څه وکړئ کنیکټ ټو سرور کوم سرور دی موږ سره کمپیوټر نیم څه شی دی ډي سی دی که نه دا به انټر کې ګوره موږ لاګین شو او دا به څه کې دلته به څه ولیکئ کوایټ اوس تاسو دلته کوېسچن مارک کې ګوره تاسو را ګوره د سیز ګوره دا پنځه مخکې ګوره دا یو شان کمانډونه دي دلته موږ سره ټرانسفر او دا اوس زه څه کوم سیزینګ کوم سیز تاسو به سمپلی ولیکئ سیز صحیح شو سیز انفراستراکچر ماسټر زم یس بیا به څه وکړئ سیز څه شی نیمینګ ماسټر بیا به څه وکړئ سیز څه شی پی ډي سی دا به څه وکړئ یس وکړئ سیز څه شی وکړئ سیز ریډ ماسټر دا به څه کوئ یس وکړئ سیز څه شی
schema master. صحیح شو. دا ما سره ټول رول چې کوم و هغه ما سره ما واپس څه شي کړه سیزینګ مې وکړو سیز مې کړه یعنی ډي سي ډومین کنټرولر ته. دا اوس تاسو کوایټ کې کمانډ ولیکئ کوایټ او کوایټ او دلته تاسو you can see type here net accounts. now you can check it. واپس ما سره څه شي سو ایډیشن بیک اپ ډومین additional domain controller or backup domain controller موږ سره څه شي سو واپس دا ADC دلته راشه تاسو دا چک دا موږ سره مخکې چې کوم کمانډ ما ورکړو نیټ اکاونټس دا ما سره بیک اپ و زه دا کمانډ ټایپ کوم نیټ اکاونټس اوس ګوره ما سره څه شي سو پرایمري نو هیله ده چې ویډیو تر پای وګورئ لایک او کمنټ ضرور ورکړئ پلیز سبسکرایب مای یوټیوب چینل and also like the video watch the video at the ends. Please do not skip the video. If you skip the video you didn't know about this type of commands. So thank you for watching the video. Allah Hafiz, Khuda Paman.